السلام علیکم، زه یم خوشنود علي خان د ایمرز ای کامرس نه. مونږ تاسو د لپاره امازون هولسیل اف بی ای یو ویډیو کورس راوړی دی چې هغه کې به تاسو ته امازون هولسیل اف بی ای A to Z فل خود لیکيږي او مونږ چې کوم ویډیوز اپلوډ کړل هغه کې مونږ امازون انټروډکشن امازون هولسیل اف بی ای انټروډکشن ټولز انټروډکشن او اوس مونږ هانټینګ کې لګیو یو هانټینګ میتھډ مونږ کړی دی پروډکټ هانټینګ تھرو کیپا. په دې کلاس کې به مونږ خایو پروډکټ هانټینګ د امازون چويس او په ډي اس کیو په میتھډ باندې به مونږ څنګه یو بیسټ ویننګ پروډکټ فایند کوو. نو مونږ سره اوسه راځي سکرین طرف ته. نو سکرین طرف ته رالو دی ویډیو کې به مونږ د هانټینګ میتھډ خایو چې په څنګه به مونږ په امازون چويس او په ډي اس کیو په هیلپ سره به مونږ بهترین پروډکټ وباسو. سمپلی زه به سو کوم دلته amazon.com ته براشم. amazon.com چې آن شي فار ایگزامپل دلته به کیورډ ورکم. اوس کیورډ وایي ستا کیورډ هغه یو ورډ دی چې په هغه ورډ باندې موږ مختلف پروډکټ سرچ کوو، مختلف سیزونه په روباسو. لایک فار ایگزامپل ز کیپ سرچ کوم ماتره کیپس پروډکټ روزي نو دا کیپ چې کوم دی سی ای پی دا کیورډ شو. اوس یو شارټ ټیل کیورډ وی یو لانګ ټیل کیورډ وی. شارټ ټیل کیورډ مطلب کوم چې د ون ورډ نه جوړ وي او لانګ ټیل کیورډ کوم چې دوا درې څلور یا زیاتو ورډ نه جوړي. like for example shoes is a short tail keyword. shoes چې کوم دی یو short tail keyword دی او shoes for girls دا یو long tail keyword دی. نو دلته به زه امازون چويس میتھډ یا ډي اس کیو میتھډ چې اپلای کوم نو دلته به زه کیورډ ورکوم. کیورډ به ګورو د کوم ځای نه پیدا کوو به د کوم ځای نه. تاسو سمپلی اف بی ای ټول کټ تلاو شي الته 21 کیټګریز دي. 21 کیټګریز کې تاسو سره 21 کیورډز راغلل. بیا تاسو ورکه فار ایگزامپل ټوایز اینڈ گیم یو کیورډ دی. ګوګل کې ورکه چیټ جی پی ټی کې ورکه د ډیفرنٹ ځایونو تاسو هیلپ غوښتئ شي سرچ کې چې ټوایز اینڈ گیم ټاپ کیورډز فار امازون فار یو اس ای دا څه تاسو ورکول شي. تاسو کیورډز دلته نه فایند کول شي. سمپلی براشي فار ایگزامپل ما دلته کیپ سرچ کو کیپ کیورډ ما ورکو ماته کیپس راغلل صحیح شو. دلته ماته شو کیږي چې 1 لک پروډکټس مونږ سره کیپ کیورډ کې 1 لک پروډکټ تا ریزلټ شو. اوس نیکسٹ سټپ څه شي دی امازون چويس میتھډ چې په اپلای کوم نو هغه د لپاره دلته مختلف فلټرز لګیدلې دي. صحیح ده. د رائټ سایډ ته لیفټ سایډ ته تاسو د خو وګوره دلته فلټرز لګیدلې دي. فلټرز مونږ ته امازون راکړي چې آیا تاسو څنګه قسم پروډکټ په کیپ کې پکار دي چې هغه څه د لزدار کم. نو تاسو مختلف سیزونه سلیکټ کول شي. مختلف ډپارټمنټ کې مطلب دلته تاسو وګوره ډپارټمنټس دي. ډپارټمنټ کې تاسو یو ډپارټمنټ سلیکټ کولی شئ چې آیا ماته مینز بیسبال کیپس پکار دي، سپورټس فین بیسبال کیپس پکار دي، وومن هیډز پکار دي. دلته نو تاسو یو فلټر سلیکټ کولی شئ. فار ایگزامپل ماته پکار دي مینز بیسبال کیپس. دا ما سلیکټ کو ماته اوس نور د فلټر بولګي ماته صرف د مینز بیسبال کیپس راشي نور به ریموو شي. دا وګوره 40000 پروډکټس موږ سره اوس راغلل. کلیر مخکې وزم زبا نور فلټرز لګوم. چويس د امازون دی مونږ فلټر لګو. امازون مونږ ته خپل خوښي پروډکټس روباسي. کسٹمر ریویوز باندې مونږ بس کو. اوس کسٹمر ریویوز دی ماته امازون وی چې تاسو سونا ریټینګ والا پروډکټس پکار دي. د زبا ور لور کم چې دما 4 اینڈ اپ د 4 ریټینګ والا 4 نه چې کم بر دي هغه ماته پکار دي. سونا پروډکټس پاتې شو 20000 پروډکټس مونږ سره راغلل. دا اوس یونیک ریسرچ دی. یو نوې کس راغی هغه امازون کې کیپ سرچ کی هغه به الته نه چې کوم پیج نه پروډکټ وباسي داغه ریسرچ په ډیفرنٹ وي. تا چې دلته فلټرز ولګي یو به ته کیورډ یونیک سلیکټ کې او دویم به چې ته فلټرز ولګي نو ستا پروډکټ په ډیر زیات یونیک شي. اوس لاندې راشه دلته پرایس ورکړی دی. پرایس اوس امازون ته نه کوېسچن کوي چې تا کم قسم کم پرایس والا پروډکټ پکار دی. 25 یا د 25 نه کم پروډکټ ته پکار دی. 25 نه 50 پورې پکار دی. 50 نه 100 پورې پکار دی. یا ستا د خپل مرزي دلته پرایس ته سلیکټ کولای شي. نو زه به فار ایگزامپل ما سره انویسټمنٹ کم دی نو زه به دلته سلیکټ کم اپ ټو 25. د 25 یا د 25 نه کم پرایس والا ماته پروډکټس خوښای. فلټر لګیدو اوس په ما سره کیپس راشي. ریزلټ پر روزي د ما چې کوم فلټر لګول دا غي مطابق دا دي ما سره پروډکټس وروتل 10000 پروډکټس پاتې شو. دلته نه تاسو نور فلټرز هم لګول شي د خپل مرزي چې کم کم سیز والا پروډکټ تاسو پکار دي کم کلر والا پکار دي دغه امپورټنت دي. تاسو راشه دلته اوس دلته مونږ ډي اس کیو ټول اپلای کوو چې هغه باندې مونږ څنګه اوس پروډکټ فایند کوو. دلته لاندې راځي تاسو وګورئ دلته لیکلي دي د کم پروډکټ کې چې د 2 سیلرز یا 1 سیلر وی هغه پروډکټ په مونږ نه سلیکټ کوو.
کم پروډکټ په موږ سلیکټ کوو چې کوم کې د 3 وی یا 3 پلس سیلرز وی هغه پروډکټس په موږ سلیکټ کوو فار ایگزامپل دلته تاسو ګوره دلته 7 اف بی ای سیلرز دي نو دا پروډکټ په موږ سو رائټ کلیک کوو اوپن ان نیو ټیب په نیو ټیب کې به آن کو دلته دا دی آن شو تاسو به دا ریسرچ جاری ساتئ لاندې برازه دلته ګوره به کومه کې چې د 3 یا د 3 پلس سیلرز وی اف بی ای سیلرز هغه پروډکټ تاسو سلیکټ کړئ کلیر دلته چې تاسو ګوره دلته ګوره 3 اف بی ای سیلر دی باندې رائټ کلیک وکړئ دا پروډکټ ځان سره سوکې اون کې اوپن ا نیو ټیب لاندې راځي خپل ریسرچ جاری ساتئ دا سه چې تاسو دې د پورې لاندې پر راشه پروډکټ پټول سلیکټ کې د تاسو لپاره پکار دی چې په ون پیج باندې ریسرچ اون کې کلیر دلته وګوره پیجز دي 328 pages تاسو at least چې 5 to 7 pages والا product select کې ای ار یو کیورډ باندې 5 to 7 pages وګوره او هغه نه product pick کې بیا دلته تاسو راشه one by one په یو product باندې تاسو properly analysis وکړئ چې آیا دا ماده لپاره best دی یا نه دی best او بهترین وي analysis وکړئ properly best وي simply لاړ شئ او برانډ سره برانډ دلته لیکلی دی برانډ سره کنټیکټ وکړئ او product دی بای کې نو دا طریقه چې کومه دا Amazon choice method plus DSPQ په دې باندې هیلپ سره مون پروډکټ بهترین روباسو او یونیک پروډکټ روباسو امید دې په دې طریقه به پوه شوي دا یو بل طریقه دا یو بل میتھډ دی چې دې طریقه باندې تاسو ځان ته بهترین پروډکټ فایند کولی شئ ریسرچ پیو کې اسایمنټ پیو کې بار بار په پریکټس کې امید دې چې خبر په پوه شئ ګډ لک